اسلامی امارت کی بچلور کار کو دخے یو په پیره دار پر ځان نه درو غوري دا یاد ساتي ما دا پیره دار سره شنه راي یو په غاټ په ځان نه پسی کو اسان نه لول چې ګوشم شه پور د کړي نه فدې چا غاټ پشتي قسم په الله کې فجشل کال ټکړي دم په ځان غاټ پسی کړي په مرم دا بلاګنه نه وتی دای دې فزر کی اوس امارت را خراب نه کی تر ډیر شکاله خو می شراو چلاو الحمدلله اما کوي دا دا څه کوي تیم بیریږي ولی تاسو خو خلک وڅ ماته به ولې ته شهادت واره ته و شرمېږه لږ نن بیا په زری کې سپورې د شهادت بیریږي ما مخکې دې زما خیال درواغ ویل والله کې د شهادت خوښ نه دا مکه وي څلور شیان به نه کوي کلک در باندې لګېږم ګورې دا یاد ساتي دی ژبه الله پاک را کړې ده قسم په الله مزغه دې در وښو پیردار به پر ځان نه دروي ګاټ به په ځان نه پسې کوي او بل پزری موټر کې باندې سپری پزری پټېږي باندې پټېږي ما دا څلور کار باندې کوي چې څه پټېږي ولې تعالی کې دنیا در اخرت خوښه اخرت شدی که دنیا بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر و ابقا مش خو شهادت ته داسې هوسېږو لکه دا څو کاله مخکې چې هوسې والله که یا جنې بیریږو چې کله راځي الله پاک شهادت سپېڅلی چې الله پاک خوشحاله وي داسې شهادت دي الله پاک د دی کافر د لاسه راکړي چې الله د مځکې پر سر بل د غی غټ دښمن نه لري شهادت مو پخوا هم غوښتې اوس یې هم غواړو نو بیا دا څلور شیان ورسره ضد دي د شهادت سره څه به کوي پیره به پر ځان نه دروي ګاټ به په ځان نه پسې کوي په زری موټر کې به نه سپرېږي غلی غلی پټ پټ دا پټ پټانه به نه کوي د جسم باندې راځي کنه سم پر تنځي راځه پر تنځي درځم څه مسله ده پټ پټ کېږي غلی غلی کېږي مرګ دې لکه چې نه دی خوښ نه اخیره زمانه کې به پیغمبر علیه الصلاه والسلام وایي داسې خلک پیدا شي چې دوی به دنیا خوښوي مرګ به بد زموږ خو هغه ملګری و چې تشکیل ته به دې راوغوښته د پوستې تعرض ته به دې راوغوښته چې نه به دې بېهوې ژړل ژړل موږ به لاس غوښتې و دوی به پنځه ویشت راخلې موږ خو د هغه خلکو انډیوالان هغه چې شهیدان شو هغه زموږ ملګري دي که نه دي ته یې د هغو انډیوالي غواړي په شر کې کښېنه نو بیا ولې غلي غلي کېږي بیا ولې پټ پټ کېږي بیا ولې په زرې موټر کې سپرېږي سم دم به شو د سپېڅلې عمارت دی د دې رنګ به نه را بدوي دا غلي غلي چې کېږي دا دې بل ځای غلي غلي شي عمارت څه جوړ شي اخوان ښه یاد ساتئ نه عمارت د یوه کس دی نه د یوه چا ټیکه ده دا د کور د مسلمانانو مشترک کور دی د دې اساس او بنیاد موږ د سي ایښی دی خاص محزن دل بل څوک گزارم ولا کوي کوي شي کنه را ورسوا سیا بل ورځ جاړه لا په پرځ د خپل ځړیش یا شی پټ کړی یا هلته دون غټ کور دا دیموکراتان نه دا د کورو ډیر شو کې دي غټه غټه بنګلې جوړ دی ورکس یا صفت دا دی ګورې د ابو جهل لشکر دا متکبرو امریکا څوک و دا متکبرو و دویم بد صفت پکې دا و چې دی مال خوشاوي يحبون المال چې شي خوشاوي مالدار و مالدار امریکایان مالدار و د ابو جهل انډیوالان هم مالدار دریم صفت پکې دا و چې سخت ناپوهان و یو مولا پکې نو د ابو جهل انډیوالان ناپوهان و به علم و امریکایان هم ټول ناپوهان یو پوکاس نو د پیغمبر علی صلاتو و سلام مرګری دې کې درې صفات و مالدار یو صفت پکې دا و چې دا متواضعين و ډېر عاجزي کوونکي صح تاسو وګورئ چې اسلامي امارت چا برسره قدرت خلق و چلاوي مجاهدینو دا ټول متواضعين و د مزکی ده سر دسی متواضعين دسی نبی ری د عجبا شجاعت الله پاک ورکړ 2002 کې یو ځای موږ وو نو الله رب العزت دی جنتی پردوس نصیب کی شهید سعید پا
پخوانی وزیر دفاع الحاج ملا عبید الله رحمه الله رحمت واسع اغه ویل که هر چا ز پټ ولیدم پاغه ورځ ملامت چیزم نه که هر چا ز ما ټلیفون بند ولیدی دا نه ټلیفون پر مصروف نه دروم ټلیفون بندوم نه چلیر وی ساعت بخلاص ما یو طالب ورته وای وای جملا صاحب نو بیا جنگ پچش کو وای په ډبر امریکایان سره په ډبر وای طالب دا عذر به جوړو چې الله پاک ته پاشرگا کی وای چې یا الله دا غزور می و ډبر می درلو دی بل شي نو بالا شهیدان زموږ دا مشره دا سي خلک رحمانه چې هر څونه ظالم حکومت وو واهي وو واهي وو واهي وو واهي بی هوش بی قیدر پای په ونه منل چې زه مجاهد نه یم ولیم ولستا پر سر باندې مشت ډیر ډالر را کول کیږي خرڅو دي پر امریکایانو باندې بی هوش بی کی ول ولا کمې د دا میډال مبارک سي چې ما خرڅ کړ تا ته لاس تړلې په زندان کې داسې کارما تاسو دا آصف چرکی لیدلې دا وشه دلته پروت دی دا زمر مرګری و په دنیا کې هم په آخرت کې هم مرګری دی کوي څنګه دې هغه شایسته ځواني د الله تعالی د فار څنګه په وینو کې رنگ بانګ د کا څنګه ناس دې په خدای لکه د نړۍ زمره آصف مولیدا لیدلې څونه شایسته ځواني ده ګل غوندي ګلالې ځواني ده هغه تا دې ځواني شپې دي الله پاک ته نظرانه کړه د جیوینو سره کچا خیانت وکړي الله تعالی به په دنیا کې هم ذلیل کړي په آخرت کې به الله په جهنم نه نه باش د مظلوم وینو سره کچا خیانت پام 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 ډیر زرکو